اسف نور الانوار کی وای چې د هر عسر سره دو یسرې لن یغلب عسر بیسرین یو عسر په دو یسرین باندې نشي غالب کېده د هر عسر سره الله دو یسر ورکي نو مالک یوم الدین په دې کې عسر ده په دې کې ترهیب ده عسر ده سختواله ده چې الله مالک د ورځې د جزا ده نو انسانان اویریدو نو پا مالک یوم الدین کی عسر او ترہیب دے اللہ پاک دا دی عسر او ترہیب سرا دو یسر ذکر کری دی الرحمن الرحیم دا دینا مخی ذکر شو تداعف دا رحمت تا اشارہ دا یو یسر آغا دے او یو یسر دا مالک یوم الدین نا اللہ پاک رستا ذکر کئی چاہا لذت الحضور دے خون دا خطاب دے دا اللہ سرا دا اللہ پا مخی چی انسان حاضر شو او د الله سره خطاب او خبرې وکي نو د دینه په دنیا کې بل غټ خوند نشته نو لذت الحضور دا یو یسر ده دا په ایاک نعبد و ایاک نستعین کې ذکر شو او الرحمن الرحیم بل یسر ده دا مخ کې ذکر شو او په دې منځ کې یو عسر راغی نو لن یغلب عسر بیسرین دو عسر په دو یسرین باندې نشي غالبې ده نو الله پاک دویم یسر ذکر کولو له دې وجې نه صیغه د مخاطب ذکر کړه دا شپږمه وجه وه اومه وجه دا ده چې په ایاک نعبدو کې الله پاک مرتبې د احسان ته اشاره کړې ده مرتبه د احسان دا ده ان تعبد الله کانک تراه فان لم تکن تراه فانه یراک دې ته احسان وایي چې ته د الله داسې عبادت وکړې لکه چې الله پاک تا ته ښکاري او که الله پاک تا ته نه ښکاري نو ته خو الله پاک ته ښکاري الله تا ته متوجه دی نو دې ته ویلی شي احسان نو اوس دا د احسان مرتبه دا د حمد په وجه باندې حاصلیږي په نور د ایمان چې انشراح الصدر وشي او د هغې نه وروسته د الله حمد ووایي نو چې حمد ووایي الله پاک به دې مرتبې د احسان ته ورسوي او چې مرتبې د احسان ته ورسېدي نو ان تعبد الله کانک ترا بیا به د الله داسې عبادت کوي لکه الله پاک چې تا ته مخامخ کاری او چې ښکاري درته خو ایاک نعبدو به وایي که نه صیغه د مخاطب به مستعملوي او اتمه وجه دا ده چې ګوره په حمد کې دومره مشقت نشته نو په صیغه د غایب هم ادا کیدی شي او په عبادت کې سخت مشقت دی نو ګوره د عاشقانو عادت دی چې کله د معشوقې سره مخامخ شي نو بیا ډیر تکلیفونه هم برداشت کوي ډیر مشقت هم برداشت کوي او چې کله غایبی بیا دومره مشقت نه برداشت کوي نو ګوره په ثنا کې په حمد کې دومره تکلیف او مشقت نشته او په عبادت کې ډیر مشقت دی نو چې په عبادت کې مشقت دی موږ د الله محبین یو نو په حالت د حضور د محبوب کې دا تحمل د مشاق و عادتا غالبا خلق کوي له دې وجه نه صیغه ده مخاطب الله پاک ذکر کړه چې ایاک نعبدو دی بعض علما فرمایي چې ګوره عبادت د څلورو شیانو مجموعه ده عبادت دې ته وایي چې دا نفس اماره د الله احکامو ته منقاد کې یو دا خپل نفس اماره د الله احکامو ته منقاد کې د دې صورت اسلام ده روح ایمان ده نور احسان ده څلور شیان خپل نفس اماره د الله احکامو ته منقاد کول دا یو د دې صورت اسلام ده ظاهرا ځان منقاد ښکاره کی د دې روح ایمان ده چې باطننم الله ته منقاد شي د دې نور احسان ده او دا څلور واړه په نعبدو او په دې التفات کې پوره کیږي ګوره نعبدو په نعبدو کې انقیاد د نفس اماره ذکر شو د الله احکامو ته نعبدو یا الله پاک زمون نفس اماره چې ده ستا احکامو ته منقاد ده موږ عبادت کوو او دارنگی اسلام هم پکې راغی عبادت مسلمان کوي دارنگی ایمان هم پکې راغی ځکه عبادت مؤمن کوي او احسان په دې التفات کې راغی په دې صیغې د مخاطب کې راغی چې ایاک نعبدو ده نو دا څلور واړه په ایاک نعبدو یعنی په نعبدو په دې التفات کې پوره کیږي یو ښکلې وجه پکې دا ده چې تر مالک یوم الدین پورې انسان خپل عاجزی ښکاره کوي الله پاک ته چې الله زه ډیر کمزور یم
او د ساحي د قرب نظر ډیر لري ما یا الله پاک استاد د ساحي د قرب نه ډیر زیات زل لري لکه حاجی عبد الله مهاجر مکی رحمه الله ته یو طالب راغلو او ورته وی چې داسې یو سره ته وخایا چې زه رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې وګورم. حاجی عبد الله مهاجر مکی رحمه الله ورته فرمای چې ته ډیر زړوري د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې د لیدلو تمنا کوي، مو خو دومره کمزوري یو چې هغه گنبد راته په خوب کې ښکاره شیم ډیر به خوشحاله یو، د هغه گنبد مستحق هم نه یو چې هغه په خوب کې وګورو، او ته خو ډیر زړوري د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د لیدلو تمنا کوي. نو بهر تقدیر مونږ ډیر لري یو، د الله پاک د ساحې د قرب نه مونږ غایب یو. چې کله انسان خپله عاجزي ښکاره کړي نو اوس الله پاک من تواضع لله رفعه الله، چا چې عاجزي وکړه الله پاک بوی اوچت کړي، نو الله ساحید حضور ته عزت الحضور ورته الله ورکړو. ایاک نعبدو کې په صیغې د مخاطب باندې ورته امر وکړو چې اوس صیغه د مخاطب مستعمله کړه، ځکه تر مالک یوم الدین پورې تا صیغې د غایب مستعمله ولې، ځان دې کمزور او حقیر ګڼلو تواضع دې کوله، او چې تواضع دې وکړه نو الله پاک به اوچتې مرتبې درکړي، عزت د حضور به درته درکړي. اوس ایاک نعبدو وایا، صیغه د مخاطب مستعمله وه. دا یو لس نقطې درته ما ذکر کړي چ اياك نعبد ويلي او اياه نعبد ويلي. په کاف کې مې درته خبر کول، اول سر خو در نه هیر نه دی، کاف کې مې درته داسې خبر کوله چې یو د دې لپاره نقطه مصححه ده او یو نقطه مرجحه ده. لس مرجح نقطې هم د کاف ذکر کړې چې صیغه د خطاب ولې بیان شوه، صیغه د غایب ولې ونه ویلي اياه نعبد. نو یو مسله ختمه شوه، و مباحث ما درته ذکر کول. یو مبحث د کافي کتابي، دویم نحوی بحث درته په ایاکا کې کوم ډیر مختصر الفاظ سره ان شاء الله چې زده بم شي. ګوره دا لفظ د ایاکا به خالی نه، یا به دا کلمه واحده ایاکا، او یا به مرکب وي د کلمتینو نه. که چرته ایاکا کلمه واحده شي نو دا یو مذهب، یو مذهب دا دی چې ایاکا د مجموعی ته ضمیر وایي، دا مجموعه د ایاکا ضمیر دی، ایاکا ایاهو او ایایا، دا مجموعه ایا چې د یا سره یو ځای کی ایایا، یا د ها سره یو ځای کی ایاهو، یا د ک سره یو ځای کی ایاکا، د مجموعی ته ضمیر وایي. نو یو مذهب دا دی چې دا مجموعه ضمیر دی. نو ما درته ویلو چې ایاکا به یا کلمه واحده او یا به مرکب وي د کلمتینو نه. نو که کلمه واحده نو دا یو مذهب چ ایاکا ایاهو او ایانا او ایایا، دی مجموعی ته ضمیر وایي، او که مرکب وي د کلمتینو نه نو بیا به خالی نه، یا به دواړه کلمې اصل وي، یا به اول جز اصل وي دویم به تابع وي، یا به دویم جز اصل وي اول به تابع وي. درې دا شو کنه. ګوره اول مذهب دا شو چې دا یوه کلمه ده، صحیح شو. دویم مذهب دا شو چې دا دوه کلمې دي دواړه اصل دي. دریم مذهب دا شو چې دا دوه کلمې دي، اول اصل دی دویم تابع دی. درې څلورم مذهب دا شو چې دا دوه کلمې دي، دویم اصل دی اول تابع دی. زده شو عزیز الله، اول مذهب کوم دی چې دا دواړه یوه کلمه ده، دا کلمه واحده ده، صحیح شو. دا یو مذهب. دویم مذهب دا دوه کلمې دي خو دواړه اصل دي. درې مذهب دوه کلمې دي، اول اصل دویم تابع دي. درې مذهب دوه کلمې دي، دویم اصل اول تابع دي. دا څلور مذهب شو. نو اول مذهب پکې ګوره دا دی چې دا کلمه واحده ده، مجموعه ده، ایاکا دا ضمیر دی. دویم مذهب دا دی چې دا مرکبه د کلمتینو نه دی خو دواړه اصل دي، یعنی دواړه اسما دي. ای آدم ضمیر دی او اسم دی، او دا چې چاته وروسته ورپسې کوم شی ذکر شوی دی، ایاکا ایاهو ایانا ایایا، دا وروستنۍ کلمه هم اسم دی، دواړه اسما دي، یو اسم بل اسم ته مضاف دی. نو دا د خلیل مذهب دی، هغه وایي دا مرکب د کلمتینو نه دی او دواړه اصل دي، پوه شو. او دریم مذهب دا دی چې دا ایاکا دا مرکب د کلمتینو نه دی، اوله کلمه اصل ده،
او دویمه کلمه چې ده دی تابع ده، دی د لواحقو نه ده، د حروف دي لا محل لها من الاعراب، زیدت لبیان حال المخاطب من الحضور والغیبه والتکلم. دا د محققینو مذهب دی او دا راجح مذهب دی چې ایا دا ضمیر دی او اسم دی او دا کچره دا حرف دی، دی د لواحقو نه دی او دا زیات شوی دی لپاره د بیان د حال د مخاطب. نو دا د محققینو مذهب دی. او د دې حکسو دا د کوفیانو مذهب دی چې دا دویم اصل او اول تابع دی، یعنی دا که ضمیر دی او ایا ورته عماد دی. نو دا مې په ایا که کې درته نحوي بحث وکړو. دریم بحث په معنا د عبادت او د استعانت کې کوو. المبحث الثالث دریم بحث په معنا د عبادت او د استعانت کې. عبادت اعلى مراتب الخضوع، دا سی تعریف علماء کوي. اعلى مراتب الخضوع په پښتو کې د یو چا د انتهایی تعظیم د پاره انتهایی تذلل اختیارول، د یو چا د انتهایی تعظیم د پاره انتهایی تذلل اختیارول ته عبادت وایي. نو اوس د دې په تعریف کې درې ټکي راغله: انتهایی تعظیم، انتهایی تذلل، او دا بل اختیار کول. د یو چا د انتهایی تعظیم د پاره انتهایی تذلل کول خو بل اختیار، د دې مختارول. نو د یو چا د انتهایی تعظیم د پاره انتهایی تذلل اختیارول ته عبادت وي. درې ټکي پکې راغله کنه؟ د چا عبادت چې کوي په هغه کې به انتهایی تعظیم وي، او ته به څه کوي انتهایی تذلل به کوي خو بل اختیار. نو دې ته ویلی شي عبادت. لهذا اضطراری تذلل دا عبادت نه دی. اضطراری تذلل، اختیاری تذلل ته عبادت وي. اضطراری د مجبوریت د وجه نه چې ته تذلل کوي یو شي ته مجبوري ټیټېږي، سپلای برابروي او یا خاورې راخلي، دا ټیټېدل په دې کې راځي کنه؟ خو دا اضطراری دی، اختیاري. دا اضطراری تذلل چې دی دا عبادت نه دی. یا یو سړی دی په ملا باندې داسې کړوپ دی د رکوع په حالت کې تیار دی، دا اضطراری تذلل دی. اضطراری تذلل چې دی دې ته عبادت نه وایي، نو اختیاري تذلل ته عبادت وایي. همدارنګه جبري او قهري تذلل هم عبادت نه دی. جبري او قهري تذلل، لکه مونږ په کابل کې بندیانو، نو هغه د بندي خانې مشر هغه رئیس چې کله راغلو او پولیس ورته ټول ودرېده، مونږ نه درېدو، مونږ ناستو همداسې، او پولیسو مونږ په زور ودرولو، وایي رئیس صاحب راغلی پاسه یې ورته. نو دا جبري تذلل، جبري او قهري تذلل دم عبادت نه دی. اختیاري تذلل به عبادت وي. همدارنګه د کوم تذلل نه چې مقصود تعظیم نه وي هغه هم عبادت نه دی، بلکه هغه استهزاء او تمسخر دی. نو انتهایی تذلل به کوي د انتهایی تعظیم د پاره خو بل اختیار به کوي، نو دې ته ویلی شي عبادت. ګوره عبادت د انتهایی تذلل نوم شو کنه، نو د دې مستحق به هغه ذات وي چې هغه انتهایی عظیم وي. عبادت انتهایی تذلل ته وایي. نو د دې مستحق څوک دی؟ څوک چې انتهایی عظیم وي، او انتهایی عظمت دا صرف په الله کې دی. نو مستحق د عبادت صرف الله شو. غیر الله ته انتهایی تذلل، غیر الله ته عبادت، قرآن کریم کې دې ته ظلم عظیم ویلی شوی دی. وجه دا ده چې ظلم دې ته وایي چې وضع الشیء فی غیر محله، محل د انتهایی تذلل هغه ذاتو چې په هغه کې انتهایی عظمت وي، او تا غیر الله ته عبادت انتهایی تذلل وکړو، وضع د شی دی فی غیر محله وکړه، نو دې ته ویلی شي ظلم عظیم. غیر الله ته عبادت ظلم عظیم دی. ګوره ما درته ویلي چې یو انتهایی تذلل به ته کوې، د چا دپاره به یې کوې؟ په چا کې چې انتهایی تعظیم دی، او دا به بل اختیار کوې. اختیار پکې شرط شو کنه؟ او پرون تاسو ته ما ویلي چې هر امر مختار مسبوق بل اراده ای، دی ارادی ته نیت وایي. له دې وجه نه په هر عبادت کې نیت ضروری دی، نیت شرط دی.
نو په عبادت کې نیت ته امدی وجنه شرط ده چې د عبادت په مفهوم کې اختیار پروت ده. عبادت وای دیتا چې انتهایی تذلل کی بل اختیار ہے صحیح نو چې اختیار پکې شرط شو هر اختیار امر مختار مسبوق بل اراده او ارادی ته نیت وای. نو فقها فرمای چې په عبادت کې نیت شرط ده. پدې پوه شو کنه؟ پدې کې یو نقطه درته ذکر کړم. عبادت کی نیت شرط ده. اوس په مانځه کې مونږ چې ته کوي نو نیت پکې شرط ده. چې روژه نیسي نیت پکې شرط ده. حج چې کوي نو نیت پکې شرط ده. اودس کی نیت شرط نه ده. اودس عبادت ده که نه ده؟ خو نیت پکې شرط نه ده. یو اودس کول دي بل په اودس باندې ثواب مرتبېدل دي. نو د اودس د کولو د پاره نیت شرط نه ده، خو په اودس باندې چې ثواب غواړي نو بیا پکې نیت شرط ده. وجه دا ده چې اودس عبادت غیر مقصود ده، نو په عباداتو مقصودو کې نیت شرط ده. او اودس چې د عبادت غیر مقصود ده. په مسله خو پوه شوې؟ دې ځای کې یو وابي ده، امین الله نومېږي، یو کتاب لیکلی دی د تقلید حقیقت. او د تقلید حقیقت کې ټول واهیات را جمع کړي دي. په اخر اخر کې په فقه حنفي د اعتراضاتو یو سلسله لیکلې ده. په فقه حنفي اعتراضات کړي دي. یو اعتراض اول غالبا د ایمان په باره کې کړی دی، او دویم د کدریم اعتراض دغه کړی دی چې په شرعي وقایه کې داسې لیکلي د ده عبارت دا دی، وای په شرعي وقایه کې لیکلي دي چې اودس عبادت نه دی. شرعي وقایه کې او حالن کې رسول الله صلی الله علیه وسلم وای فرمایي الطهور شطر الایمان، اودس چې دی نیم ایمان دی. نو حدیث کې راځي چې اودس نیم ایمان دی، او په فقه کې لیکلي چې اودس عبادت نه دی. نو بیا ما ورته دوه جواب ورکړي دي. زما جوابونه چې وي اکثره جوابي ترکی به ترکی وي، یو خو زمونږ کابیر دي، هغوی خو ادبي چوکاټ کې جوابونه ورکوي، او موږ خو کشران یو، نو زمونږ دا جوابونه چې دي ټول ترکی به ترکی دي. ګوره ما ورته جواب داسې لیکلی دی چې اول جواب شرعي وقایه کې داسې نه دي لیکلي چې اودس عبادت نه دی، داسې نه دي لیکلي. هلته داسې لیکلي دي الوضوء ليست بعبادة مقصودة، داسې لیکلي. او دس عبادت مقصود نه ده، عبادت موصوف ده، مقصودة دا ورته صفت ده، صفت قید وي کنه، او نفی چې په کلام مقید داخله شي قید ته متوجه وي. نو ليست بعبادة مقصودة، دي مقصود والی ته متوجه ده دا نفی، یعنی عبادت ده خو مقصود نه ده. نو اول خود دا افتراق کرده ده چې په شرعي وقایه کې لیکلي دي چې اودس عبادت نه ده، عبادت نه ده او عبادت مقصود نه ده. په دې کې د ځمکې او د اسمان فرق ده. عبادت نه ده دا جدا خبره ده، او عبادت مقصود نه ده د دې مطلب دا ده چې عبادت ده خو غیر مقصود ده، نه فقید ته متوجه ده. نو یو جواب دا ده. او دویم جواب چې تا کوم حدیث پیش کړی ده چې الوضوء شطر الایمان، اودس نیم ایمان ده. نو کدا په خپل حقیقت باندې تپریدي چې اودس نیم ایمان ده، نو په یو تیز او پسکی به درنه نیم ایمان ځي. ځکه چې اودس دې مات شو خو نیم ایمان دې لاړو، اودس نیم ایمان ده. نو نیم ایمان یې اودس ته ویلی دی. یو بل حدیث دی په هغې کې نیم ایمان چې دی نکاح ته ویلی ده، نکاح نیم ایمان ده. نو یو سړي وادم نشته او اودس هم نشته، نو د ده نه پوره ایمان لاړو. دا خو خپل تحقیق لري، دا خو په دې ظاهر حملول نه دي په کار. او لزوء شطر الایمان چې اودس نیم ایمان دی، نو ټول عمر نیم ایمان در سره نشته، ځکه اکثره ته بیا اودس ای. نو به هر تقدیر اودس عبادت غیر مقصود دی، عبادت دی خو غیر مقصود دی، نو په هغې کې نیت نه دی ضروري. او د دې وجه دا ده چې اودس کې په دې اوبو کې چې سړی په اوبو باندې اودس کوي، دا طهارت او دا صفائی چې ده دا پکې د ذاتیاتو نه ده. اودس ذات دی، او دا صفائی دا د ذاتیاتو نه ده، صحیح شو؟ او د ذات او د ذاتیاتو کې په مابین کې تخلل د جعل نه، تاسو منطقو کې ویلي دي، تخلل د جعل په مابین د ذات او د ذاتیاتو کې نه، د معروض او د حارس په مابین کې وی. لکه تیمم کې، تیمم کې دا طهارت چې دی د عوارض نه ده. نو د حارس او د معروض په مابین کې تخلل د جعل او د نیت راتلیش، او د ذات او د ذاتیاتو په مابین کې تخلل د جعل نه. خب هر تقدیر ما درته د عبادت معنا ذکر کوله. عبادت څه ته وایي؟ درې ټکي پکې دي. د یو چا د انتهایی تعظیم دپاره، ښه بسې،
انتهائي تزلل کول بالاختيار دي تویل شي عبادت نو اياک نعبدو يا الله پکتا تم انتهائي تزلل کو انتهائي حاجزي در تک کل کل عبادت په معنا د توحد سرم راضي دویمه معنا ده اياک نعبدو يا الله پاکستا توحد من کو عبادت په معنا د توحد لك الله پاک قران کریم کی فرمای الله تعبد الشيطان تاسو به عبادت د شیطان نه کوی الت لا تعبد الشيطان کی عبادت په معنا د توحد سره ده دلته دا جایزه ده چې اياک نعبدو کی عبادت په معنا د توحد سره شي عبادت په معنا د دعا سره راضي لك الله پاک قران کریم کی په بل ځای کی فرمای ان الذين يستكبرون عن عبادتي اغه خلق چې زما د دعا نه تکبر کوي زما نه څه نه غواړي په معنا د توحید سره راضي لك وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما پیریان او انسانان نه دي پیدا کړی مګر د خپل عبادت یعنی د توحید لپاره نو د عبادت ډیره معناګانې دي دلته کومه معنا واخیستا انتهایی تزلل بعض محققین وایي چې د عبادت لپاره درې مرتبې دي په دې کې ستاسو یو اشکال ختموم ګوره تاسو ذهن ته به اشکال راځي چې عبادت څه ته وایي انتهایی تزلل دا مونږ کړی دی مونږ خو چې په مانځه ولاړ یو کله سرګرو کله هغه سات ته ګورو کله موبایل ته خیال وي التفات کوو یمینا و شمالا بعضی پکې خان دی او بعضی پکې تنګي دا زمونږ مونځ خو انتهایی تزلل والا مونځ نه دی نو دا زمونږ مونځ به عبادت نه وي عبادت خو انتهایی تزلل ته وایي او مونږ خو داسې انتهایی تزلل نه کوو بلکه یو عادت جوړ شوی دی د عبادت نه مونږ عادت جوړ کړی دی خصوصا وابیان چې په مانځه ولاړي نو یو خو یې دا د گنج د دروازې په مقدار دا آسیب پښې نیولې وي او بلې د نوي درجو زاویه جوړه کړې وي داسې لکه میخه چې سوټه کوي نو دا خو بیخي تزلل نه دی دا خو هسې رشخن دی د الله پاکه پورې دا د وابیانو مونځ زمونږ مونځ خو بیا هم ګزاره کوي نو عرض مې دا و چې دلته بعضې محققینو د عبادت لپاره درې مرتبې ذکر کړې دي د عبادت درې مرتبې دي یو ته زاهدیت او عبادت وای یو ته عبودیت وای او بل ته عبودت وای دا درې مرتبې دي د عبادت لپاره یو سړی عبادت د دې لپاره کوي چې د الله د ثوابونو امید دی د الله نه ثواب غواړي او د الله د عذاب نه ویریږي نو رغبتا و رهبتا یو سړی عبادت کوي یعنی د دې دپاره عبادت کوي چې جنت ته لاړ شي او د جهنم نه خلاص شي په دې نیت کوي پوه شو زموږ اکثره عبادت تاسې دی که نه موږ دا خیال کوو چې یا الله پاکه بس جنت راته راکړي د دې دپاره مونځ کوم او د جهنم نه مې بچ کړي نو رغبتا فی ثوابه و رهبتا من عقابه په مانځه باندې د الله نه جنت غواړو او د جهنم نه خلاصي غواړو دا ډیره ټیټه مرتبه ده دې ته مرتبه د عبادت وایي دې ته زاهد وایي دې سړي ته دې عبادت کوونکي ته زاهد وایي ځکه زاهد هم دې ته وایي زاهد بې رغبته نو دا فانی دنیا ده دې سره رغبت نشته هغه باقی دنیا چې جنت ده دا هغې سره مینه ده هغې سره رغبت ده نو دې صرف جنت غواړي الله ته خیال نشته الله نه غواړي څه شی غواړي جنت الله سره کار نشته خو عبادت د الله د دې وجه نه کوي چې جنت ته لاړ شي او د جهنم نه خلاص شي دا ټیټه مرتبه د دې عبادت کوونکي ته زاهد وایي او د ده دې عمل ته عبادت وایي دویمه مرتبه د عبادت دپاره دا ده چې یو سړی عبادت د دې دپاره کوي چې د الله په نیکو بندګانو کې حساب شي او د الله د اوامرو منل راشي د الله امر منم د دې وجه نه عبادت کوم جنت او جهنم مې نه دی پکار جنت او د جهنم تصور نه کوم خو عبادت د دې وجه نه کوم چې الله امر کړی دی او زه د الله امر منم نو امتثالا لاوامره بس د الله امر منم او د دې لپاره عبادت کوم چې په نیکو بندګانو کې حساب شم ګوره د خپل ځان خیال دی وکړو کنه چې زه په نیکو بندګانو کې حساب شم اول کې دې د خپل ځان خیال کړو جنت او جنت دی غوښتو
دی دویم کې دم د خپل ځان خیال وکړو چې زه د الله په نیکو بندگانو کې حساب شم. دی ته د عبودیت مرتبه وي، دا متوسطه مرتبه ده، د اولې نه دا دویمه لخه ده. خو دریمه مرتبه دا ده چې یو سړی د الله عبادت کوي د دې وجې نه چې الله مستحق د عبادت دی، خپل ځان ته خیال نشته، نه په د اولې مرتبې په شان جنت غواړي، نه د دوهمې مرتبې په شان دا غواړي چې زه په نیکو بندگانو کې حساب شم، بلکې صرف د ده نظر دا دی چې الله مستحق د عبادت دی په اعتبار د ذات سره، نو د الله استحقاق ذاتی دی د عبادت، نو ځکه زه د الله عبادت کوم. د خپل ځان تصور نه کوي، دا اوچته مرتبه د عبادت ده، او دې ته عبودیت وایي. موږ ته چې مورګان او پلاران په کورونو کې مونځ راښیي، نو داسې راته نیت راښیي چې نیت مې کړی زړه د خلاصه، دوه رکاته فرض مونځ کوم، خاص خدای تعالی را، داسې وایو که نه؟ دا خاص خدای تعالی را دی کې د درېمې مرتبې ته اشاره ده، دا ډېر ښه نیت دی. که اوله مرتبه کې وی، نو بیا به هم داسې ویلی وی چې خاص د دې دپاره چې ته ماته جنت راکړې او د جهنم نه مې خلاص کړې. د اولې مرتبې نیت به داسې و. که د دوهمې مرتبې نیت یې راته راښودلی وی، نو داسې به م ویلی وی چې دوه رکاته فرض مونځ کوم د دې دپاره چې زه د الله په نیکو بندګانو کې حساب شم او د الله د امر منل راشي. که د دویمې مرتبې نیت هم کولی، خو موږ داسې نه وایو، بلکې درېمه مرتبه یادوو چې خاص خدای تعالی را، خاص څه مانا؟ نه جنت مې پکار دی او نه مې د جهنم تصور شته، نه خپل ځان غواړم چې زه د الله په نیکو بندګانو کې حساب شم، بس ته مستحق د عبادت په اعتبار د ذات، نو زه ستا عبادت کوم، بل شی مې نه دی پکار. نو دا د درېمې مرتبې نیت موږ ته کورونو کې علماو راښودلی دی. نو که چېرته د اولو دواړو مرتبو نیت دې وکړو، مونځ دې فاسد دی. که چېرته دې په نیت کې دا وویلي چې د جنت دپاره مونځ کوم، چې جنت ته لاړ شم، مونځ دې فاسد شو. که د دویمې مرتبې نیت دې وکړو، مونځ دې فاسد شو. لهذا موږ د درېمې مرتبې کې نیت کوو، داسې وایو چې خاص خدای تعالی را. نو دې درېمې ته عبودیت وایي، عبودت. اولې ته عبادت وایي، دویمې ته عبودیت وایي، درېمې ته عبودت وایي. نو د عبادت دپاره دا درې مرتبې دي. دا د عبادت معنا شو. عبادت معنا خو ان شاء الله چې پښتو کې زده کړه، درې ټکي پکې دي کنه. انتهایی تذلل د پاره د انتهایی تعظیم، د یو چا د انتهایی تعظیم د پاره انتهایی تذلل، خو بل اختیار دې ته ویلی شي عبادت. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایاک نستعین کی استعانت څه ته وایي؟ مختصرا معنا دا طلب المعونت، دا الله نه کومک غوښتل، طلب المعونت. دا معونت بیا په دوه قسمه دی، کومک په دوه قسمه دی، یو ضروری بل غیر ضروری. تاسو به حسامی کې ویلي، یو قدرت ممکنه دی او بل قدرت میسره دی. نو قدرت ممکنه ته معونت ضروری وایي. ما لا یتأتی الفعل دونه، چې یو فعل بغیر د دې قدرت نه کیږي، نو دې ته ویلی شي قدرت ممکنه او معونت ضروری. او بل معونت غیر ضروری، چې دې ته قدرت میسره وایي. تحصیل ما یتیسر به الفعل ویسهل کالراحة فی السفر للقادر علی المشی. یو سړی پیاده حج ته تللی شي، خو بیا هم ورته سورلی شرط ده، سورلی ورته ضروری ده، نو دا قدرت میسره دی. نو د تکلیف مدار عقلا په قدرت ضروریه باندې دی، په معونت ضروریه باندې دی. نو ایاک نستعین، یا الله پاک، ایاک نعبد، موږ ستا عبادت کوو. الله موږ په عبادت باندې مکلف کړو که نه؟ په عبادت مکلف. عبادت تر چا پورې موقوف دی؟ تر معونت ضروریه پورې. نو موږ د الله نه معونیت ضروریه غواړو، چې ایاک نستعین، یا الله پاکه موږ سره کومک وکړه، معونت ضروریه را سره وکړه. ضروریه مالا یتأتی الفعل دونه، چې د هغې نه بغیر عبادت نه کیږي. یا الله داسې اندامونه راته راکړه، عقل راته راکړه، چې د هغې په وجه ستا عبادت وکړم. نو معونت ضروریه موږ د الله نه غواړو. نو په ایاک نعبدو کې په جبریو باندې رد دی، او په ایاک نستعین کې په معتزلو باندې رد دی، په دواړو مبتدعو فرقو باندې رد دی. ایاک نعبدو په دې کې په جبریو باندې رد دی. جبریه چې دی بنده ته جمع دی محض وایي، وای بنده مجبوری محض دی، د کاڼي په شان دی، هیڅ قدرت او اختیار نه لري.
نو په ایا کنا عبدو کی پدی جبری اورد ده زکه د نعبدو معنا څه شو د یو چا د انتهایی تعظیم د پاره انتهایی تذلل کول بل اختیار اختیار په کی راغلو کنا ګوره بنده ته اختیار ثابت شو چې بنده ته اختیار ثابت شو نو دا په جبری اورد راغی جبری بنده ته بالکل اختیار نه ثابتې د جماعت پشانی وای نو پدې کې په جبری او باندې رد ده او په ایاک نستعین کې په معتزله باندې رد ده معتزله چې دي عبد د خپل افعال اختیاری او مستقل خالق او فاعل ګڼي نو ګوره رد په معتزله او دا شو چې اے معتزله د بندگانو سره اختیار شته خو په دې اختیار کې په هر لمحه کې د الله اعانت ته محتاج ده مستقل نه ده په خپل اختیار کې ایاک نستعین بندگانو سره اختیار شته خو په دې خپل اختیاراتو کې څه شی دي د الله اعانت ته محتاج دي د الله کومک ته محتاج دي یعنی مختار دي لیکن په خپل اختیار کې د الله اعانت ته محتاج دي نو په ایاک نعبدو کې په جبری او رد ده او په ایاک نستعین کې په معتزله باندې رد ده د دین ورستا د الله پاک په توفیق څلورم بحث درته ذکر کوم چې ایاکای فنعبدو ولی مقدم کو السر فی تقدیم ایاکا ایاکا نعبدو اعتراض خو نحوی داسی رازی چی ایاکا مفعول بیهی دے دا پارا دا نعبدو او دا مفعول مرتبہ دا فعل نمو اخری نو دلتا اللہ پاک ایاکا مقدم ولی کو نو دا دی نکتی یو پینز نکتی بی بیان کو اولا نکتا دادا چلی دلالت علی الحسری والاختصاصی ایاکا دا معمول او دا مفعول دا د دې وجه نه مقدم شو چې دلالت په حصر او په اختصاص باندې راشي للدلالت علی الحصر والاختصاص د پاره د دې چې دلالت په حصر او په اختصاص باندې راشي له دې وجه نه عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما هغه د ایاک نعبدو معنا داسې کوي چې لا نعبد غیرک حصر او اختصاص خو تاسو پیژنئ حصر څه ته وایي دغه کې به مې ویلي خادمیه کې ما یوجد فیه ولا يوجد في غيره دو نسبت بو پکیوی ما يوجد فيه دا یو ایجابی ده ولا يوجد في غيره دا بل سلبی ده نو په خادمه کی وایو ما يوجد فيه ولا يوجد في غيره او په تلخیص کی وایو چې یو به منطقي او بل به مفهومی به هر تقدیر اياك نعبد استا عبادت کو دا منطق دا ما يوجد فيه لا نعبد غيرك ام دبل چا عبادت نکو د لا یوجد فی غیره نو عبد الله ابن عباس عبدلته د لا یوجد فی غیره ذکر کئ دا سی وی چې لا نعبد غیرک ام دی حصر ته اشاره کئ لا یوجد فی غیره ذکر کئ چې ستا عبادت کو او لا نعبد غیرک دا دو نسبت راوړي نو یو دا چې لدلالت علی الحصر والاختصاص حصر په څو قسمه ده دو قسمه شاباش یو یو حقیقی او بل اضافی په حصر اضافی کې په مخاطب باندې رد دی او په حصر حقیقی کې په مخاطب باندې رد نه دی په حصر اضافی کې رد وی په مخاطب لدی وجنه حصر اضافی په درې قسمه کو قصر قلب قصر افراد قصر تعین که مخاطب معتقد د شرکتو ته پی رد وکا دیتا قصر افراد وی که مخاطب متردد و ته پی رد وکا دیتا قصر تعین وی که مخاطب معتقد ده کسو نو ته پی رد وکا دیتا قصر قلب وی به هر تقدیر په قصر اضافی کې حال د مخاطب مرعی وی رد په مخاطب باندې وی او دلته په ایا کنا عبدو کې چې کم قصر ده په دې کې رد په مخاطب نشتا نو چې رد په چا نشتا دا قصر حقیقی ده نو خلاصه دا چې لدلالت علی الحصر والاختصاص یو د دې وجه نه تقدیم د ایا کراغلو که دلالت په حصر او په اختصاص باندې راشي خدا کوم حصر او اختصاص ده حقیقی ده اضافی نه ده ځکه دلته حال د مخاطب او رد په مخاطب باندې مرعی نه ده مقصود په دې حصر کې تبری ده د شرک نه او تعریض د مشرکان ته چې مشرکان خاص د الله عبادت نه کوي او من خاص د الله عبادت کو یو وجه دا ده د تقدیم د ایاک د پاره او دوهم وجه د تقدیم د ایاک د پاره دا ده چې تقدیم ما هو مقدم فی الوجود یعنی خلاصه دا ایاک نعبدو و ایاک کی ذکر د الله ده او په نعبدو کی ذکر د عبادت ده عبادت حادث ده
او الله پاک قدیم دے نو الله پاک ذاتن مقدم دے نو ذکرن مقدم کرو لیوافق الذکر التبع چه ذکر د تبع سره موافق شي صحیح شو نو تقدیم ما هو مقدم فی الوجود تقدیم ما هو مقدم فی الوجود او دریم چه دے تنبیه العابد من اول الامر على ان المعبود هو الله ده اول الامرنا عابد خلق تداوي چه زما معبود الله ده اياك ده اول الامرنا تعين ده معبود کرو عبادتي رست ذکر کرو اول تعين ده معبود کرو چه معبود متعين شو چه معبود دمر لوی ذات ده نبي ابو تعظيم کی سستی نہ کی التفات يمينا وشمالا بن کی نو من اول الامر تعين ده معبود کی دریم وجہ او څلورمه وجه دا ده چې تقدیم د ایاکۍ د اهتمام د وجه نه کړی دی ځکه د الله ذکر دا په هر حالت کې د مسلمان دپاره مهم دی خاص کر په حالت د عبادت کې خو ورته ډېر د الله ذکر مهم دی ځکه حال د عبادت دا محل د وسوسوی نو په دې وخت کې د الله ذکر ډېر مهم دی نو اول د الله ذکر وکړه ایاکا او وروسته عبادت وکړه او پینزم تسرید دا اول الوهلتنا پا دیبانی چزم وحید ما که اول نعبدو ویلوی نو دا اول الوهلتنا بدا چا خیال تدارت لچی تب دا بوت عبادت کوی نعبدو ترسو چی تا اللہ ذکر که نو دا خلق و خیال تب دا واخت ندارا غلی چی را کی دیشی دی دا غیر اللہ عبادتو کی نو چی ایاکا دی ذکر کرو نو دا اول الوهلتنا دی پا خپل توحید بانی خلا خبر کرو چ زم وحدم د الله عبادت کوم د غیر الله عبادت نکوم پدې پوه شو او شپګم وجدا ده چې حال د عارف ته الله پاک اشاره کوي حال د عارف هغه د مناسبه د بنده سره ده ده چې اول به نظر معبود تي او دویم نظر به عبادت تي عبادت به وسیله ګڼي د پاره د معبود او معبود به بذات په هغه باندې نظر اچي نو اول نظر د عارف په معبود دی نو ځکه ذکر د ایاکا کوي معبود اول کې ذکر کوي او عبادت چې وسیله د معبود ته دا په دویمه مرتبه کې ذکر کوي نو دا یو شپږ نکتې بیان کړي په وجه د تقدیم د ایاکا کې چې ایاکا یې په نعبدو ولې مقدم کړو پوه شو انشاءالله شپږم بحث وجه ذکر کوو د تکرار د ایاکا دپاره ایاکا یې ولې مقرر کړو وجه د تکرار د ایاکا د پاره ذکر کوو داسې الله پاکو نه ویلې چې ایاکا نعبدو و نستعینو دا دویم ایاکا هم پکې ذکر کړو د دې لپاره به یو څلور وجې ذکر کړو د تکرار د ایاکا د پاره وجې ګوره اوله وجه دا ده چې التنسیس علی طلب العون منه تسری ده په دې خبره باندې چې موږ د الله پاک نه کومک غواړو ګوره که داسې ویلې وی چې ایاک نعبدو و نستعینو ایاک نعبدو و نستعینو نو متوهم به دا توهم کولو چې یاره ته به کومک د غیر الله نه غواړې ایاک نعبدو عبادت به د الله کوي خو و نستعینو د مطلق ذکر کړو کومک به د غیر الله نه غواړي نو ایاکه یې پکې زیات کړو چې نه لکه عبادت چې صرف د الله کوم نو کومکم صرف د الله نه غواړم نو تسری کوي په دې باندې چې زه کومک د الله نه غواړم د غیر الله نه نه غواړم د دې وجې نه تکرار د ایاکا و دویمه وجه دا ده چې په تکرار د ایاکا کې دفع د توهم وکړه که داسې ویلې وی چې ایاکا نعبدو و نستعینو ایاکا نعبدو و نستعینو نو متوهم به دا توهم کولو چې عبادت او استعانت دواړه یو ځای کا دا مجموعه مل کر به سبب وي د پاره د قرب الهی او یوازې عبادت او یوازې استعانت به سبب د پاره د قرب الهی نه حالن کې عبادت ځان ته سبب د پاره د قرب الهی ده او استعانت ځان ته سبب د پاره د قرب الهی ده دواړه مستقل مستقل سببین دي د پاره د قرب الهی او که دویم ایاکه نه وی ویلې نو متوهم به دا توهم کولو چې دا مجموعه مل کر سبب د پاره د قرب الهی دی خوش
دریم وجدا دا بعضی علما فرمای چې دا جمعہ د تاکید د پاره ده لیکن دا توجیه ضعیف ده بعضی علما وای دا تکرار د تاکید د پاره ده دا د دې وجه نه ضعیف ده چې هغه تکرار د تاکید د پاره وی چې دواړه د یو حامل معمولین دو شیان وی حامل د دواړو یو وی نو الته تکرار د تاکید د پاره ضربت زیدن زیدن ګوره زیدن زیدن د دواړو حامل یو ده نو الته تکرار د تاکید د پاره ده او دلته خو حاملین بدل دي کنه اياك نعبدو د یو اياك حامل نعبدو ده او دبل حامل دبل اياك حامل چي ده اغه نستعينو ده نو دلته حاملین بدل دي نو بعضي علما وي چې دا جمع د تاکید د پاره ده دا توجيه ضعيف ده کله وجدا ده چې په تکرار د اياك کې تعليم ده بندگانو ته چې د هر حاجت په وخت کې د الله ذکر مقرر کوا اکتفا په یو ذکر مکوا هر حاجت چې د الله نه غواړي نو د الله نوم ورسره مقرر کوا نو اياک کې اگر چې د الله ذکر شوی دی خو په اياک نستعين کې موږ د الله نه کومک غواړو کنه نو چې کومک غواړو له دې وجه نه د الله ذکر مقرر کوو نو په دې کې تعلیم دی عبادو ته چې کله د الله نه څه غواړي نو د الله ذکر ورسره مقرر کوا په یو ذکر باندې اکتفا مکوا دا پنځم مبحثو په تکرار د اياک کې موږ ذکر کوو شپغم مبحث فعل د عبادت الله پاک مقدم کړو په استعانت باندې اياك نعبد و اياك نستعين نعبد ولی مقدم کړو په استعانت حکمت څه ده اعتراض نه په طریقې د اعتراض به نه وای په طریقې د حکمت به وای پرون خو تاسو ته ما ویلو چې یو مطالبه د دلیل ده یو بیان د دلیل ده او علم بالدلیل ده موږ مطالبه د دلیل نه کوو بلکه بیان د دلایل کو او علم بد دلایل راولو د دې دوړو په مابین کې فرق ده نو ګوره څه سر ده او څه حکمت ده چې فعل د عبادت د مقدم شو په فعل د استعانت باندې نو تقریبا یو لس توجیهات به ذکر کړو چې عبادت د مقدم شو اوله وجه دا ده چې عبادت امانت ده او د امانت ادا چې وي دا مهمه عبادت امانت ده کنه الله پاک ورته امانت ویل ده انا عرضنا الامانه على السماوات والارض والجبال فابين ان يحملنها واشفقن منها وحملها الانسان انه كان ظلوما جهولا نو عبادت امانت ده او د امانت په ادا کې اهتمام پکار وی لدی وجنه د اهتمام د وجنه نعبدو مخکې ذکر کړو دویم وجدا ده چې په تقدیم د نعبدو کې او په تأخیر د نستعینو کې فائدہ دا ده چې په دې کې دفع د عجب او د کبر راځي کله چې په اياک نعبدو کې انسان عبادت خپل ځان ته منسوب کړو چې یا الله زستا عبادت کوم نو په دې کې یوه نوحه د عجب راغله چې یوه نوحه د عجب پکې راغله نو الله پاک ورپسې وروسته اياک نستعین ذکر کړو د پاره د دې چې دا په دې خبره دلالت وکړي چې زما عبادت دا مستقل نه دی دا زه په خپل اختیار نشم کولای تر څو چې د الله اعانت را سره نه مرګره شوه نو په دې کې دفع د عجب او د کبر راځي او دریمه وجه دا ده چې عبادت اهم ده کنه په نظر سره استعانت ته او وجه د اهمیت د عبادت دا ده چې د عبادت په وجه باندې سړی الله ته نږدې کیږي او د استعانت په وجه دومره الله ته نه نږدې کیږي لکه څومره چې د عبادت په وجه سړی الله ته نږدې کیږي نو دغه اهمیت هم په عبادت کې پروت و چې دا سبب د قرب الهي دی بخلاف الاستعانه کې نو ځکه اول عبادت ذکر کړو څلورمه وجه دا ده چې عبادت وسیله ده د پاره د طلب د حاجت علما فرمایي چې العباده قبل طلب الحاجه ادعى للاجابه ته چې د الله نه یو څه غواړې اول عبادت کی بے دعا وکي نو الله پاک دی دعا خ قبلې نو ځکه اول ذکر د عبادت دی بے ورست ذکر د استعانت دی چې عبادت وسیله ده د پاره د طلب د حاجت او پنځمه وجه دا ده چې ګوره یو عبادت دی بل استعانت دی عبادت دا مطلوب د الله دی الله یې زمونږ نه غواړي او استعانت چې دی دا مطلوب د عبادت دی مونږ یې د الله نه غواړو یو شی زمونږ نه الله غواړي یو شی موږ د الله نه غواړو نو یو مطلوب د الله دی بل مطلوب د عبادت دی نو په دې لفظ کې مطلوب د الله مقدم شو په مطلوب د عبادت باندې
دا رشتینه عبادت ده، رشتینه بندگی، رشتینی بندگی دادا چې دا الله مطلوب مقدم کی او خپل مطلوب مؤخر کی. نو د رشتینی بندگی د پاره اول ذکر د عبادت دی او بیا ذکر د استعانت دی. او شپګم وجه دادا چې ګوره عبادت واجب ده او استعانت نه ده واجب، دعا خو نه ده واجب او عبادت واجب ده. نو واجب اهم به ذکر وی لدی وجن اولی ذکر د عبادت کړه ده. عبادت واجب ده او د انسانانو د پیریانو د پیدا کولو د پر علت ده. و ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. نو اصل مقصود عبادت ده او واجب ده لدی وجن مقدم شو. وما وجدادا چه عبادت اشد مناسبتن ده به ذکر الجزا. مخکی مالک یوم الدین ذکر شو، مالک ده دورزی ده جزا، صحیح شو. نو ده جزا مناسبت ده عبادت سر دیری او ده استعانت مناسبت ده اهدن الصراط المستقیم سر دیر ده. اهدن الصراط المستقیم کی طلب ده هدایت شو، ایاک نستعین کیم طلب طلب ده مهمات ده الله پاک نه کیگی. نو دوڑا طلبین یوزی شو او ده جزا سر عبادت یوزی شو. نو ده عبادت مناسبت ده جزا سر دیر ده نو مالک یوم الدین پسی ذکر کرو. او ده استعانت مناسبت ده طلب ده هدایت سر دیر ده نو ده طلب ده هدایت سر یوزی ذکر کرو. اهدن الصراط المستقیم سر. بل وجه دادا چی گورا یو تخصیص بالعبادت ده بل تخصیص بالاستعانت ده. دا دو مرتبی دی. یو مرتبه د تخصیص بالعبادت دا چې صرف د الله نه د الله عبادت شروع. بل تخصیص بالاستعانت دا چې صرف د الله نه غوښتنی شروع کو. غوښتنی صرف د الله نه. نو تخصیص بالعبادت دا مبدا الاسلام دا. ابتدا د اسلام د تخصیص بالعبادت نه کیږي. ابتدا کې بسړې ولی مسلمانی کی څنګه به مسلمانی کی چې د تخصیص بالعبادت کی خپل عبادت الله ته خاص کی. او تخصیص بالاستعانت د دې مرتبه ورسته ده چې کله اسلام مضبوط شي، ایمان مضبوط شي، نو دې به تخصیص بالاستعانت کوي. کومکونم د الله نه صرف غواړي، د غیر الله نه غواړي. نو د تخصیص بالعبادت مرتبه اولنۍ ده او د تخصیص بالاستعانت مرتبه بعد الرسوخ ده. او نهمه وجه دا ده، مختصره وجه، چې په ایاک نستعین د دې په تأخیر کې توافق رؤوس الآیه د آیتونو د سرونو په مابین کې توافق هم راځي. الحمدلله رب العالمین مالک یوم الدین د دې اختتام په نون شوی دی. نو ایاک نستعین کیم د دې آیات اخیر کې نون راغلو. کنستعین مقدم و ایاک نستعین و نعبدو، نو بیا به توافق د رؤوس الآیه نه راتلو. لسمه وجه بعضی علما فرمایي چې عبادت او استعانت د دوی یو د بل سره ارتباط ده. نعبدو مربوط ده د نستعینو سره او نستعینو مربوط ده د نعبدو سره. او دو شیان چې یو د بل سره مربوط وي نو بیا د دې دپاره مرجح اراده د متکلم وي. متکلم په خپله اراده یو مخکې کوي بل وروسته کوي، نورې نقطو ته ضرورت نشته. تاسو بشری عقاید کې وایي چې یو ترجیح بلا مرجح ده، یو ترجح بلا مرجح ده. دا ترجیح بلا مرجح نه ده، ناجایزه، دا جایزه ده. ترجیح بلا مرجح، ترجیح بلا مرجح. ګور عزیز الله، یو ترجمه شاه منصور کې شروع ده او یو ترجمه دا دلته شروع ده، نورو ځایونو کې هم شروع ده. اوس که ته شاه منصور ته تللی وې، دا ترجیح بلا مرجح نه وه. مرجح ته یې کنه خپله اراده دې ورته مرجحه ده. او دا دی چې دلته تفسیر ته راغلی، دا ترجیح بلا مرجح نه ده، بل دلیل ته ضرورت نشته، دا ستا اراده ورته مرجحه ده. کنه دا تا خپله اراده د دې وکړه چې دلته دورې تفسیر کوم، نو دا ستا اراده مرجحه ده، بل دلیل دی نه، دا ستا اراده کافی ده. نو که بل مرجح نه پروا نه لري، نو ترجیح بلا مرجح نه جایزه نه ده، جایزه ده. ترجح بلا مرجح نه جایز ده چې دا ستا اراده هم پکې نه او دلته دوری تفسیر تراشه او اراده دیم نه، دا ترجح بلا مرجحه ده. په خپل داشه دی شی ته رجوع حاصل شو. نو به هر تقدیر دلته ده نعبدو ده نستعینو
نعبدو مربوط دے دا نستعینو سرا او نستعینو مربوط دے دا نعبدو سرا دا اللہ ارادہ ورطا مرجح دا چی ہر یو مخکی کئی بلو رستا کئی نو ترجیح بلا مرجح نرازی بلکہ مرجح ہشتا چی دا اللہ ارادہ دا دا خوم شپگم مبحث ذکر کرو سرم ذکر کرو پا تقدیم دا فعل العبادت کی چی عبادت ولی مقدم شو پا استعانت باندے وم مبحث ذکر کرو وم مبحث دا دے چی دلتے سی غدا نعبدو ویلے إياك نعبد وإياك نستعين نعبد ذكر كرو أعبد ونويل إياك أعبد قريش کوئی کی کنا من کچھ منزت ولاڑیو خاص د الله عبادت کو إياك أعبد پکارو او دلته ذکر کڑی إياك نعبد کوئی کی خبر صیغه د جمع ولی ذکر کڑا نو بعض علماء فرمای چې په دې صیغه د جمع کی اشاره د حال د حبت تا دا بند حالت اللہ پاک پکی ذکر کئی دا بند حال دا دے چی کدے اعبدو وی چی زع عبادت کم نگورا زما عبادت دیر کمزور ہے دے دا دا قبلول و قابل ندے چی اللہ پاک دا زما عبادت قبول کی دے دی قبلول و قابل ندے زکر دیر کمزور ہے دے نو زد اخپل عبادت دا نور و عبادت کون کو دا عبادت سر یوزے کم چې زما عبادت د نورو عبادت کوونکو د عبادت سره یوځی شي او دا ټول عبادتونه د الله دربار ته لاړ شي د الله د قبلولو دفتر ته نو الله پاک به اوس یا ټول قبلوي یا به ټول واپس کوي داسې به نه کوي چې یوازې زما عبادت واپس کی او نور قبول کی ځکه په دې کې تفریق الصفقه راځي او تفریق الصفقه الله پاک په موږ باندې حرامه کړې ده نو چې حرامه کړې ده د الله د غیرت تقاضا دا ده چې تفریق الصفقه به نه کوي تاسو په هدايه کې تفریق الصفقه ویلې ده ګور اول درته تفریق الصفقه ذکر کوم تفریق الصفقه دي ته وایي چې دا دوه موبایل دي دا په یو حق زه په تا باندې خرڅې کوم په 0 روپۍ په یو حق کې نو چې په یو حق کې زه په تا باندې په 0 روپۍ خرڅه کوم نو استا خو خدا یا بدواړه اخلي یا بدواړه واپس کوي دا شي بنه کوي چې یو واخلي بل واپس کوي زکه چې یو دی واخستو بل دی واپس کړو دي ته تفریق الصفقه وای او تفریق الصفقه په فقه کې ناجایز ده فقه کې دا ویلي دی هدايه بيع کې نو امداشي ګوره زما عبادت دا دوه موبایل دي دا یو موبایل کمزور دی دا بل موبایل صحیح دی دا رنګي ټماټر دي یو کیلو نیم خراب دی او نیم جوړ دی دوړه په یو پلاستیک کې یو ځکه یو پتاي خرڅي نو چې پتاي خرڅي یا بټول اخلي یا بټول واپس کې دا شي بنکه چې اخ ټماټر تینو جدا کې او خراب واپس کې دا دو موبایل دی یو خره بل خراب دی نو یا بدواړه اخلي چې په یو حقت کې مدر باندې خرج کړو یا بدواړه واپس کوي دا شي بنه کوي چې خود ځان سره یې سار کې او خراب راته واپس کړي نو دارنګ یو زما عبادت دی دا خو خراب دی کمزور دی د قبلولو قابل نه دی یو د نورو بزرگانو عبادت دی هغه عبادت دی خو عبادت دی د قبلولو قابل دی چې الله پاکي قبول کړي نو زه د خپل عبادت د دې نورو عبادتونو سره یوځای کوم چې په یو الیپاپا کې په یو فلاسټک کې راشي او د الله دفتر ته لاړ شي نو چې د الله دفتر ته لاړ شي اوس به الله یا ټول واپس کوي ټول خو نه واپس کوي ځکه ښه عبادتونه هم پکې شته ان الله لا یضیع اجر المحسنین نو دلته د محسنینو عبادتونه هم پکې شته هغه خو نه واپس کوي نو ټول به قبلوي نو دا زما به هم پکې قبول شي نو که یوازې زما عبادت واپس کړي تفریق الصفقه به راشي او تفریق الصفقه الله پاک په موږ باندې حرامه کړې ده نو چې په موږ یې حرامه کړې ده خپله به یې نه کوي په دې خو پوه شو انشاءالله یو خو د دې وجه نه اعبدوی ویلې نعبدوی ویلې او اعبدوی ونه ویلې دویمه وجه دا ده چې په دې کې تحرز ده د وقوف الکذب نه که ایاک اعبدوی ویلې وی نو د دې معنا دا ده چې یا الله پاکه زه یوازې تا ته انتهایی تذلل کوم انتهایی حاجزی زه یوازې تا ته کوم یا الله پاکه داسې مونږ کړې ده چې یوازې الله پاک ته مونږ انتهایی عاجزی کړې وي مونږ خو اهل دنیا په مخ کې عاجزی کوو د اهل دنیا په مخ کې د مالدارانو د زورورو په مخ کې مونږ خپله عاجزی ظاهرو نو بهر تقدیر که ایاک اعبدو ویو نو په دې کې یوه نوعه د کذب راځي او که ایاک نعبدو ویو نو نعبدو صیغه د جمع ده
شل دیر سلویخ سل کسدی دوی ټول وای چې الله پاک مونږ ته انتهایی عاجزی کو نو بعضی کسان خو پکې انتهایی عاجزی کوي او بعضی نه کوي نو دا څوک چې کوي دوی ته به تغلیب ورکو په هغې چا باندې چې څوک یې نه کوي نو التغلیب بابا واسع نو په طریقې د تغلیب به د نعبدو سیغه صحیح شي د اعبدو په نسبت باندې نو ایاک اعبدو او ایاک نعبدو داسې یو ذوقی فرق د دواړو په مابین کې دا دی چې ایاک اعبدو د دې معنا دا ده چې یا الله پاکه زه عابد یم فقط زه عابد یم او ایاک نعبدو د دې معنا دا ده چې یا الله پاکه زه په عبادت کوونکي کې یو یم یو کس پکې زم یم نور ډیر دی نو په ایاک نعبدو کې عجز زیات شو کنه ګوره ایاک اعبدو یا الله پاکه زه عبادت کوم یعنی زه یوازې عابد یم زي وازي حابد فديكي ونوع د كبر ده او اياك نعبد زف عبادت كونكو كي يوكسم نو فديكي عجز دير دي نو صيغه ده عجز ده غورا اسماعيل عليه الصلاه والسلام ته چكل ابراهيم عليه الصلاه والسلام فرمائل چ الله پاکستا ده ذبح حكم کړي ده چ زتا حلال كم نو اسماعيل عليه الصلاه والسلام ورته فرمائي ستجدني ان شاء الله من الصابرين تبا ما پا سابرینو کی یو کس امومی یو کس با پا سابرینو کی زمیم نو دا عاجزی سی غیزی کرتے ہیں چی سابرین دیر دی خو زم پا کی یو سابرین ستجدنی انشاء اللہ من السابرین نو دا دا عجز سی غدا نو صبر اکڑو او موسیٰ علیہ السلام چی کل دا خضر علیہ السلام سر ملاقی شو نو خضر علیہ السلام ورتوی چی لن تستطیع معی صبرا ته زما سره صبر نشي کولی نو موسی علیه السلام ورته وایي ستجدني ان شاء الله صابرا ته به ما صابر ومومې صیغه د مفرد ذکر کړه نو په دې کې دومره عجز نه و لکه څومره چې د اسماعیل علیه السلام په جمله کې څومره عجز و ستجدني ان شاء الله من الصابرین او ستجدني ان شاء الله صابرا نو الله پاک اسماعیل علیه السلام ته توفیق د صبر ورکړو صبر یې وکړو او موسی علیه السلام صبر ونکړو د خضر علیه السلام صبر یې ونکړو د دواړو په مابین کې جدایي راغله نو به هر تقدیر په ایاک نعبدو کې عجز دی او په ایاک اعبدو کې دومره عجز نشته له دې وجې نه ایاک نعبدو ویلې یا الله پاکه خاص تا مونږ عبادت کوو و ایاک نستعین او یا الله پاکه خاص تا نه امداد غواړو په دې باندې اوس یو اعتراض راځي چې مونږ خو یوازې د الله نه امداد نه غواړو مونږ خو د غیر الله نه هم کومکونه غواړو پوهېږئ که نه زه به لږ اودس وکړم یو لس منټه به تفریح وکړو بیا به د اخري بحث پکې ذکر اودسونه به تازه کړو بیا به